سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو هیله ده چې روغ جوړ خوشاله وستئ. ډېرو قدرمنو لیدونکو د لوبې خپرونه ده، زه نصرت الله ساحل یم. په دې خپرونه کې به تاسو ته د تېرې اونۍ تازه او مهم خبرونه وړاندې کړو. د مرکې برخه به هم لرو او ورسره په څنګ کې به د تمرین برخه د استاد نصرت الله نیکزاد سره لرو. خو په پیل کې ورځو د تېرې اونۍ تازه او مهم خبرونه ګورو. بیرته راګرځو. افغان کرکټ ملي لوبغاړي له قطر هیواد څخه بنګلاديش ته ورسېدل. افغان لوبډله به د روانې فبروري میاشتې له درویشتمې نېټې د مارچ تر پنځمې نېټې پورې د بنګلاديش لوبډلې پر وړاندې درې یو ورځنۍ او دوه شل ورځې لوبې ترسره کړي. سږ کال به د هند په آی پی ایل سیالیو کې څلور افغان لوبغاړي ولوبېږي. نور احمد لکڼوال آی پی ایل سیالیو ته په دېرش لکه هندي کلدارو د ګجرات لوبډلې، محمد نبی په یو کروڑ هندي کلدارو د کلکتې لوبډلې، فضل حق فاروقي په پنځوس لکه هندي کلدارو د سن رایز حیدرآباد لوبډلې او راشد خان ارمان بیا له بولې وړاندې په پنځلس کروڑه هندي کلدارو د احمد آباد لوبډلې لخوا اخیستل شوي دي. او د فوټبال له ډګره بیا د افغانستان د فوټسال لوبډلې وکولی شول چې د تاجکستان هیواد د فوټسال لوبډلې ته پنځه یو ماتې ورکړي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ، د مرکې برخه ده او نن هم راسره په مرکه کې د باتوران دود فدراسیون رئیس او بنیاد ښودونکي ښاغلی همایون عالمیان میلمه دی. عالمیان صاحب ستړي مشئ، بخیر راغلی خپرونې ته. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه جناب ساحل صاحب، تاسو نه مننه کوم او تاسو د همکارانو څخه خپل سلامونه وړاندې کوم. تاسو محترم لیدونکو ته خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسي په خدمت کې. ډیر مننه ژوندۍ اوسئ. په پیل کې راته د باتوران دود د تاریخ په اړه معلومات راکړئ. څه ډول لوبه ده او له کوم وخت نه پیل شوې؟ باتوران دود خو هماغسې نوم نه پیدا ده، یو پښتو نوم دی، یو افغاني لوبه ده. دا ورزش چې یو فرهنګي ورزش دی، تاریخي د منګه د تاریخ نه خصله شوی دی، خصوصا د پښتني تاریخ نه. شپاړس کاله مخکې د ده بنسټ ما کېښوده. روسه د ډیرو څېړنو د تاریخ د مطالعه او فرهنګي تاریخ که حماسي تاریخ خو دا مونږه مطالعه کړو. نو ما مخکې مختلفه لوبې کړې وې، رسمي لکه کیک بوکس، کاراټه، تکواندو، کونګ فو او شو داشه. بیا دا ورزش ما را جوړ کړ په نام د باتورانو دو چې افغانستان هم د ویارونو ډک تاریخ چلري، یو ښه قوي لوبه فرهنګي رسمي لوبه ولري. دا شپاړس کاله مخکې په شپږ اتیا کال کې د بنسټ ما کېښودو، تقریبا پنځلس کاله کېږي. نو په هماغه کال کې د ده فدراسیون جوړ شو، د تربیت بدني سپورت په چوکاټ کې، المپیک په چوکاټ کې. نو ډېر ښه مخته روان وه. درې څلور کاله چې زه خپله د ده مشري ما کوله، خو په نونس ولایتو کې مونږ رسما فعالیت پیل کړ. په پېښور کې مې فعالیت پیل کړ، په ایران کې، حتی په جرمني کې ثبت شو. نو دا یو ډېره جذابه لوبه ده. د د ټول اصطلاحات ترمینولوژي په پښتو دی، یعنی لومړي ځل لپاره دوه نیم سوه اصطلاحات ورزشي په پښتو جوړ شو. هغه ما جوړ کړل چې علوم اکاډمۍ تایید کړي دي، اطلاعات فرهنګ وزارت هم تایید کړي دي، د دې ادارې ورزش ادارې هم تایید کړل. نو یو لوی غټ کار، فرهنګي کار وشه او شاهکار وشه په اصل کې. نو بیا دا لپاره چې ډېره با ارزشه لوبه و، با ارزشه کار شوی و، فرهنګي کار و، لومړي ځل لپاره پښتو سپورت راغله. بلته له بده مرغه د پښتو دښمنانو، د افغانستان د یووالي، د افغانستان د پرمختګ دښمنانو چې یو فاشسته کړی د بدني روزنې سپورت المپیک په راس کې و، نو له دوی لخوا دا تخریب شه، تخریب شه، تخریب شه. د هغه حد پورې چې په دغه کې لس کاله مخکې تقریبا د فدراسیون ونترل شه. اما دفتر مورلاک او بیا روس قلف مات که بیا تقریبا خرس که په څو نفر مانده چې د رئیس په خانه رئیس یو جنرال و په نام د ظاهر کته پورته په رئیس جمهور پورې منګریزه وکړې، پارلمان پورې، په ستر محکمې پورې. متاسفانه هر رقم مکتوب میچ را وړه چې دا حق اقدار ته وسپارل شي. خدای ادارې ته چې براغله دې ادارې که هغه کړی هغه متعصب خلک و چې د پښتو په مرمیشتله. نو ما سره داسې دښمني وشوله، ما سره نه نوځواني وشوله، ما سره ډېر خیانت وشه، ما سره ډېر ظلم وشه په دې اداره کې. نه یوازې ما سره، د پښتو سره وشه او د باتوران دود سره وشه. لس کاله باتوران دود خرڅه شوله او نورو لوبو خلک راوصل په باتوران دود کې نه نیستله او باتوران دود د فعالیت نه په رسمي توګه ولوېدله. فقط نوم ژوندی و، نور شی نه و. څه باعث شو چې داسې یو لوبه مو جوړه کړله او بنیاد مو ورته کېښود؟ زه یو وطن دوستۍ مفکوره لرم. ما ډېر عمر په ایران کې تیر کړی دی، پاکستان کې مې تیر کړی دی. ما عالي تحصیلات هم په دغه دوه هېوادونو کې کړي.
ما هر لوبه چه کوله دا به خارجی لوبه یا به ژاپنی ژبه زکوله یا به چینایی یا به آمریکایی یا به ایرانی ما دا تاریخ چې خپل مطالعه ک دومره بیاړونو ډک تاریخ چې منګل رو مالی زبل منګل یو خبر ورزش منل رو نو رښتیا موږ ورزش نه درسته دا مثلا منځ ته چې ام په دې وسیله ماده ام افغانستان په غو د هوادونو په کټار کې ودرېږي چې ځانته لوبه لري او بل دا موږ د پښتني تاریخ چې د بیاړونو د تورزنه او د توریالیتو بود میرانه و ډک تاریخ چلرو دغه ژوندۍ شي نو موږ هلته الګو لرو لکه امیر کرور لکه خوشحال خان خټک لکه نور میرانیان چې موږ په تاریخ تیر شوي دي پښتانه دا مې ټول د باتوران دود الګو تنظیم کړي چې دا موږ مشران د موږ الګو دي موږ د دوی په خط روان یو نو یو اسلامي لوبه یو فرهنګي پښتني لوبه رامنځته شوه ډېر قوي او دته 15 جلده کتابونه تالیف شوي دي په هر برخه کې د تاریخ نه نیولې ته بنسټیز حرکتونه نو ام په دری ژبه ام په پښتو ژبه تالیف شوې دي نو قوي لوبه و دا برداشت نشوه کړی دښمنان او مخالفین او دا راته متاسفانه د لاس کوله ودروله یعنی جرمنی کې موږ ثبت کړی و دومره دا لوبه جذابه ده چې هر هیواد ته چې اوس دا موږ معرفي کو زر جذبیږي نو ما په درې کلو کې اتله سولت د افغانستان کې نمایندګان وټاکل او درې هیوادونه مې پوشش لاندې راوستل که تر اوسه پورې دغه لوبه خرابه شوې نه وای اوس زه په اطمینان سره ویلی شم چې شل هیوادونه کې به باتوران دود چلیدلی وخته تمه لرې چې دا لوبه به نړیواله شي نړیوال کېدل لوبه سخت کار نه دی کیږي یو لږ سمه ده چې اقتصاد غواړي دغه لوبې چې نن ورځ موږ ته رارسېدلي لکه کونفو لکه تکواندو لکه نور کاراټه دا مې یو وخت کې همدغسې د یوه سړي یا د یو ګروپ څخه پیدا شوي دي جوړ شوي دي کلونه پرې تېر شوي دي هغه بیا ملت خلکو لخوا حمایت شوي دي بیا مهمه خبره دا ده چې هغه دولتونو لخوا حمایت شوي دي سرمایه‌ګذاري پرې شوې ده دا استلی دي علمي کړي دي او صادر کړي دي نور هیوادونو ته نو بالاخره اوس د آسیایي او نړیوال المپیک غړیتوب لري موږ ته رارسېدلي دي که د موږ فرهنګي شخصیتونه چې په افغانستان کې خصوصا په پښتنو کې ښه شخصیتونه لرو فرهنګي زړسوان د خلک لرو د دوی لخوا حمایت شي د لوبه او بل د موږ ښه رهبري چې اوس فعلا غلې ده براس که امارات اسلامی د دوی لخوا حمایت شي بالکل اوله خو موږ د څلور د شولاتونه کې موږ خلاص کوله په دغه خپل په کور کې دننه وزپیدلو په خپل کور کې د باتوران دود متوقف شو کار وزندول شو قصدن دښمنی وسره وشو دغه مشکلات چې کور کې حل شي ان شاء الله موږ په بهر کې مشکل نه ډیره جذابه لوبه ده بیا موږ تاریخ موږ ورزش ان شاء الله ټول نړۍ خوښوي نو چې لکه پاملرنه توجه ورته وکړي د موږ د بدني روزنې سپورت اولمپیک کمیټې رهبری غړي چې دا ډېر درانه خل دي مطمئن سره پرست کړي دوی که توجه ورته وکړي ان شاء الله دا لوبه زر به نړیواله کړي ان شاء الله باتوران دود څه ډول لوبه ده او تمرینات څه ډول دي آیا کوم متفاوته وسایل لري او کنه باتوران دود رزمي لوبه ده لکه کونفو لکه کاراټه لکه سیدا چې رزمی لوب نن په نړۍ کې په زرګونو لوب ته رسیدي خپل د کاراټا چې د جاپان ویلکی کاراټا ده خپل اوسو او تاسو سب کده رشتې لري مثلا کونفو وشو د چین د څو سب کده لري دا لوب ټول رزمی دي د موږ د سوک لغت فنون استفاده کی ولی په ساختاری شکل فرهنګي شکل اصلاحات او قوانین د اجرایی ده متفاوت دي با توران دود کاملا ځانګړې متفاوت لوب ده چې د نور سره ډیر تفاوت لري دا ان شاء الله که یو ورځ تاسو موږ تمرینات راشي تاسو عملا د موږ تمرین ووینئ نو ورزش دی اولین از هدف د ورزش داده چې صحت دی دویم ورزش داده چې موږ په د دې ورزش په وسیله باندې خپل کلتور خپل عنعنات خپل ژبه نړیوال کوي نړۍ ته صادرو نو جذاب رزمی فرهنګي لوبه ده فرهنګي په دې معنا چې د موږ تاریخ کې رانغښتې ده د موږ تاریخ ژوندۍ کوي فرهنګي په دې معنا چې د موږ ژبه ژوندۍ کوي نړیوال کوي پښتو ژبه ټول اصطلاحات په پښتو ژبه جوړ شوې دي فرهنګي په دې معنا چې د موږ آداب دستور دود په دې کې رانغښتل شوی دی یا نړۍ ته پیژندل کیږي فرهنګي په دې معنا چې د فرهنګي برخه ملي اتن دی چې موږ هرځه کې د نړۍ په سطح یو برنامه د باتوران دود لرو ملي اتن به مشاله وسره وي هغه به موږ دود فرهنګي برخه ده دا ام کلتوري ورزش دی فرهنګي ام فزیکی بدني دی چې ان شاء الله کولای شي د افغانستان ښه اساسیتوب په نړۍ ساتمه دی وکړي هغه وخت کې چې باتوران دود فعالیت درلود سلام ورته پلار اچولې وي منګه درې څلور کاله یعنی شپږ اتیان کاله تر نویم کال پورې منګه مخبله د مشرکه ولا منګه هر کال دوه ځله ملي سیالي نیولې د ولاتو د کابل په ساتمه دی
سیمینارونه جوړول ډیر ښه مخکې ویل چې ډیر ښه مخته روان و ډیر په سور اثر مخته روان و او اتلس ولایتو کې یو دفعه په درې کالو کې فعالیت پیلول او په درې هیوادونو ان جرمني ته رسول دا وړه خبره نه ده دا غټه خبره ده جرمني موږ ته دیرش نفره دعوتنامه راولېږله په نویم کال وکړه نهاتیام کال کې ولې هماغه دښمنۍ چې دلته وجود دلس لاغه تعصبات چې په المپیک کې و په تربیت بدني کې و موږ ته اجازه د کار رانه کړه شوی موږ کار وزنډوبه نو سیالی په لار اچولې وې موږ په هماغه څلور کالو کې اته ځله سالې سیالۍ موږ په لار اچولې وې اوس هم انشاءالله په دغه لس ورځې وروسته ملي سیالۍ موږ مختلف انشاءالله سیالۍ څه ډول وي رزمي وي او رنګ ورته جوړیږي که نه سیالۍ موږ میدان لرو دوه رقم موږ یو درې برخې سیالۍ لرو یو خو مبارزه ده رزمي ده چې هغه یو میدان دی په نام د لوبزای موږ ورته وایو دایروي شکل دی ګرد دی اته په اته مترو کې دی د کې ژوبلوب کوو ژوبلوب ته موږ مبارزه ته ژوبلوب وایو د ښه صلاحات شوي دي بیا فرم لرو لکه د کاراټه کې چې کاتا یا فرم ورته وایي وشو کې تالو ورته وایي موږ چلوب ورته وایي د چل لوبه بیا هغه په لس متر په لس مترو کې مربع شکل دغه لري میدان لري زیړ دی منځ تور سپین دی چې هغه کوم ځای وایي منځای تور سپین دی بیا نور زیړ دی بیا ژوبلوبه په دایره شکل میدان کې مسابقه کیږي مبارزه کیږي او فرمونه په لس په لس مترو کې په مربع شکل یعنی چار کونجه شکل ما دی د دمګه لوب ځایونه دي یو خاتون ما ولیدل تاسو لیکلی او انتوریاله او اسنو مخ مخکې ویل چې دا په ډیر په یو اساسي فکر مند ټول اسلا په خدودي دا خدمه درجه دی رتبه دي منګ شپه کمربند لرو نه رتبه لرو شپه کمربندم زیر آبی نارنجی زرغون نسواری او تور دی چې دا نمونه لري که زمریالای برمیالای جوبیالای غختیالای پامیالای توریالای بیا نه علمی رو بیلرو لکه نور ورژونه که دانو تو دان یک دان دو بیا منګه روزنیار روزنمل روزندوی روزنوال روزنسار روزنپال روزنسار روزن مشر روزنپای یا بنسروال چې بنیانگذار دی نو دا ډیر اساسی او کار شوی دی ډیر فرهنګي علمی کار شوی دی چې دا علوم اکاډمی هم تایید کړی دی اطلاعات فرهنگ وزارت هم تایید کرده دی او در منگه تربیت بدنی هم پخوا تایید کرده دیر خلو بده جذاب لو بده او فرهنگی لو بده نوم نایخ کاری زی فرهنگی لو بده و انشالله چه کار ارتا و شراتون که بناده والم شیب تمام لرو بیرتر اگرزو مکسر پات شی څنګه مو شو کولای په کوم شرایطو مو بیا د فدراسیون خلاص ډیر مننه ښه پوښتنه بعد دا خو من خو په پخوانی فاسد نوم پکې دم کم دی خو فاسد نظام چې خدای ټول ک ظالم خلق فاسد رهبری چې په تربیت بدنی المپیک په چوکاټ کې حاکم و یو مافیایی کړي حاکم و فاسد خلق حاکم و خدای ورکړ نو شکر او باسو چې داسې اسلامي سپیشل نظام را منځ شه چې دلته اوس عدالت تامین دی او حق حقدار ته وسپارل شه بیا موږ چې څومره چې مخکې پخوا مبارزه وکړی او هڅې مو وکړې خو چا د موږ غږ ونه اورېده دغه نظام چې رامنځته شو خدای پاک رامنځته که دلته ډېره ښه رهبري د تربیت بدني سپورت پرس کې چې جناب پین صاحب پرس کې دی ډېر ښه شخص درون شخصیت دی همکاران چې نوي راغلي دي دوی موږ غږ واورېده بیا مطمئن صاحب دغه باره کې د لپاره چې ډېر بلد نه و د ورزش په ساحه کې د بیا و ډېر قوي بورد جوړ کړ په نام د بورد فنی مشورتي نو هر ستونزه چې ورتلله د تعریضه یا شکایتونه نو بیا د بورد ته محول کړي د بورد کې ډېر ښه شخصیتونه دي پر اس کې د بورد جناب محمد ګل خان بابکر خیل صاحب دی چې هغه ډېر با شخصیت انسان دی او با تجربه او پیشکسوت د ورزش دی او لکه نور مشران چې په د بورد کې راټول شوي دي لکه جناب اسلی صاحب دی جناب الماس صاحب دی جناب سیار صاحب دی جناب مبشر صاحب او دا مشران چې نمونه ایران ایر نشی ساحل صاحب دی دا ټول هغه با تجربه د ورزش د ساحه شخصیتونه دی چې مخکې د فدراسیون رئیسان تیر شوی دی مخکې د اداره سرپرستان و رئیسان تیر شوی دی نو دا مطمئن صاحب داسې یو بورد جوړ که چې دوی تجربه لري دوی ښه آگاهی لري د دې وضعیت نه بیا ما خبره بورد ته راجع شوله بیا بورد خیر سی خدای دې سلوړی لري بیا بورد خو بورد خو ما ټول حل زحمتونه معلوم و د ما ټول کارونه دوی ته معلوم و پټه سترګې دوی باید فیصله کړي بیا بورد فیصله وکړه چې ورور د باتوراندو د حق دی لاس کاله مخې د سره ظلم شوی دی باتوراندو خراب شوی دی باتوراندو دې به د کوم شرط او شروط دفتر او باتوراندو دې المنت وسپارل شي بیا بورد فیصله وکړه بیا جناب پنځه سپم فیصله وکړه بیا د باتوراندو فدراسیون چاره ماته وسپارل بیرته روسد لاس کالو
مخکې هفته کې دفتر امر ته تسلیم کړ، بیا ما یو خط ونیو په دغه دفتر کې چې ان شاء الله موږ کار په ښه توګه مخته روان شي. نو د ما مسلم حق و، مطابق قانون، مطابق د اخلاق، مطابق د شریعت، مطابق د اسلام، د هر چوکاټ کې چې حساب کړی ما حق و. با تراندود ما جوړه کړې ده، نه خارجی ورزش دی او نه بل چا جوړ کړی، ما جوړه کړې ده. دا د یو لحاظ د قانون لحاظ علمي لحاظ حساب کې دا د ما شخصي معنوي ملکیت دی. خدای د ما نه په جبر او په زور په ظلم اخیستل شوی، فقط تعصبات د مخې. نو دا دوی بهته ماته راکړه، ان شاء الله زه وکولی شم چې یو ښه رهبري درته جوړه کړم. زه د فدراسیون ریاست پسې اوس هم نه یم، زه اوس هم کوشش کوم چې داسې یو ښه سړی، یو وطن دوست سړی، یو مسلمان سړی، یو علاقمند وي چې د باطنه دود ده، چې پیدا یې کړم، د دغه فدراسیون رئیس وټاکم، چې دا فدراسیون اوچت کړي او جوړې کړي، نړیوال ته وروپېژني. نو دغسې ما هدف ده. د باتوراندود فدراسیون یا لوب لپاره څه باید وشي؟ د خوال لپاره البته باتوراندود ته خو باید ډیر کار نه وشي، لکه نور هیوادونه چې خپل لوبو ته ډیره سرمایه‌ګذاري کوي، توجه کوي، هغه نړیوال کوي، خو افغانان هم باید کار وکړي. صحیح ده که موږ ډیر اقتصاد نه جوړ نه دی، ولی خب هماغه لس فیصد چې نور هیوادونه خپل په ورزشونه مصرف کوي، لس فیصد په موږ ورزش مصرف وکړي، یو لک توجه خاصه باید وکړي. دا د منګه اساسي قانون هم دا خبره کوي چې اوله د تربیت بدني یا د بدني روزنې لوی ریاست وظیفه د ملي او انانوي لوبو ته توجه دودي اصلي وظیفه ده. ولی له بعد مرغه د شل کاله د مسیر غلط روان دی. دوی فقط د اولمپیکي لوبو ته توجه کوي، اله مډال راغی، اله مډال سګراوی، ټول خبره مډال نه ده. اساسی کارونه دادی چې ته خپل کلتوري او فرهنګي انانوي لوب ته روش ورکې، ته اساسی کارونه به وکې، ته په ولاتونه کې زایونه د ورزش جوړ کې، جمنازیمونه جوړ کې، استادونه جوړ کې، دا اساسی کار دی. فرهنګي لوب ته وده ورکې، اصلي وظیفه د ریاست د تربیت بنی داده. ولی دلته یو کړې ده، هغه کړې متاسفانه زوس بیا موږ کومه په قدرمن مطمئن سم باندې غکومه چې ورور ات سوچ هغه کړې ختمنه کې، هغه متصبه کړې، هغه مافیایی کړې چې ختمنه کې، اوس هم شته یو څوک چې اوس هم شته زنی دامریتونو پرس کې او په المپیک شته، سوچ دغه مافیایی کړې ختمنه شي، دا ورزش خپل اصلي مسیر نشي پیدا کولای او مطمئن سم شت کارونه کړې شي او زر بدنامه کې. نو که تغییرات اوس راغلي دي، د افغانستان په سطح باندې تحول راغلي دي، په المپیک او تربیت بدنی کې به تحول راشي. زه اوس هم چې زه وینم، اوس هم رئیس کړی او مؤثره کړی دی. نو هیله من یم، زه مطمئن یم چې جناب مطمئن صاحب پوه سړی دی، ښه مدیر سړی دی او ښه اوس ټول پیژندلی دی. زه پوهیږم چې انشاءالله دا تفکیک به کوي او تغییرات به راځي، انشاءالله تغییرات به راځي. نو زه هیله من یم چې زر دا تغییرات راشي. هغه مافیایی کړی، هغه مضر کسان چې شل کاله دغه اداره خراب کړه، د اداره کې ظلم خیانت کړی دی، دا به لرې شي. د راتلونکو پلانونو په اړه مو راته وایي، آیا دا لوبه نور ولایتونو ته مو غځوي؟ لوبه خو داسې ده چې زه فقط یو د فدراسیون رئیس نه یم، دا لوبه ما جوړه کړې ده. داسې ده لکه ماته لکه اولاد، او زه خو ټول هڅه مې ده شپه ورځ کار کوم چې دا لوبه هغه لس کاله پسمانی چې لس کاله زه شاد ورزالم، هغه لس کاله پسمانی جبران شي. البته که ما سره رهبری د ورزش همکاری وکي، دا باید موږ زر اوس پروګرامونه ونیسو، سیمینارونه که هغه د قوانین دي، که هغه د اصولو دي، که هغه مسابقې دي، سیالۍ دي، هغه په لاره واچوو چې زه بیرته دا خپله هغه مسیر ته وغورځومه، د فدراسیون باتوراندود، د باتوراندود فدراسیون. نو زه خپله هڅه کوم، برنامه موږ ډېر لرو. زه هم په د څوارلسم یو کال شاینده کال دی موږ پلان ورکړی دی ادارې ته، نو مطابق د پلان که ما سره همکاري وشي، انشاءالله زه به ډېر شولتونه کې نمایندګي بیرته پرانیزم، سم خلکو په وسیله، او ایران او پاکستان او جرمنی به انشاءالله بیرته فعال کومه. زه کوشش کومه چې د منی پورې، د راتلونکي کال د منی پورې، د امسایه یا د ګاونډیو هیوادونو ترمنځ یوه سیالۍ په افغانستان کې ونیسم. دا به ډېر لوی افتخار ټول افغانانو ته وي، امارت اسلامي ته به وي، چې دغه سیالۍ د پنځه شپږ هیوادونو ترمنځ په افغانستان کې وشي. دا به یعنی په تاریخي افتخار وي، تاریخي ویاړ به وي چې لومړي ځل لپاره افغاني لوبه دا به ګاونډي هیوادونو دعوت کېږي، دلته به انشاءالله یو ښه جام ترسره کېږي. تل کامیاب اوسئ هیلمیان صاحب، تاسو نه ډېره مننه چې راغلی او موږ ته مو وخت راکړ. ډېره مننه، تاسو نه مننه کوم چې تاسو موږ ته وخت راکړ، او خدای مو تاسو سرلوړ لري. او مننه کوم بیا هم د جناب مطمئن صاحب او د بورد محترم غړو څخه
هغه کسانو چې همکاري وکړه به ته د فدراسیون را ژوندۍ شي. ټوله مننه کوم، خدای دې وکړي چې خدای دې ما د توفیق راکړي چې د لوبه چې اوس ملي لوبه ده، اوس د ما نه ده، دا د ټول افغانانو خصوصا د پښتنو لوبه ده، دا لاس وسره ورکړو چې دا به ته ان شاء الله په پښو ودرېږي او حرکت مخته لاړ شي. حرکت وکړي ان شاء الله. بیا هم ډېره مننه. تشکر. درنو لیدونکو، د مرکې برخه هم په همدې ځای پای ته رسي. اوس هم زو د تمرین برخه ګورو، بیرته راګرځو. سلامونه اگران لیدونکو، زمونږ د لوبې خبرونه تمرین برخه ته خرغ لاس. زه نصرت الله نگزاد یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې. نن د تمرین برخه کې مونږ د خېټې سپک چې ورته وایي، یا هم د خېټې هغه عضلات را وباسلو باندې کار کوو. څنګه کولای سو او په کوم حرکاتو او په کوم رژیم یا ډایټ باندې کولای سو هغه سپایک د خپلې خېټې جوړ کړو؟ نو لیدونکو، څنګه چې ما وویل چې حرکات لرو، هغې حرکاتو نه مخکې باید کوم کارونه دي چې باید وکړو؟ منډه ده، هغه باید ښه ډېره ووهو، یعنی اوږده منډه کوو، یعنی ډېر ټایم باندې منډه لرو یا په ماشین یا همداسې، هغه باید ولرئ تر څو بدن خوله وکړي. نو هغې نه بعد د هغه حرکات په آخر د ورزش کشکاریانو نه بعد په آخر د ورزش کې بیا مونږ حرکات لرو. نو د دې حرکاتو لپاره مونږ سره اوسئ. لومړی سیده ځان اچوو، اول خو پوره ځو په دې شکل، یو سیټ مکمل، هر یو سیټ تر منځ 15 ثانیې دمه لرو. او دویم په دې شکل، دا چې پوره شوله 2 ثانیې نیمه، او دریم په دې شکل یو دوه ډېر ناره. او دې شکل پخې سانده ته ټولو، لومړی یو دوه، داس یو سیټ پوره شولو، په دې شکل یو یو سایډ بل سایډ. اوس هم په دې شکل لاس اچو، یو ډېر سره ځي، دولس یو دولس بل. داسې پوره شو، چینج کو یو په دې شکل، بل حرکات په دې شکل، نارم پښه او سر نه ږدو، سر باید په ځمکه نه اوسي، پښه سیده. په دې شکل چینج کوو، او په دې شکل اوس هم راځو، لاسونه دلته ږدو سیده، یو سیټ دا کارو. نو لیدونکو، په دې حالت کې مونږ حرکات هر حرکات تر منځ دغه یو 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 سیټ یو ډېر ثانیونه الا یو دقه کارو. بایسکل لومړی په دې شکل بیا چینج کوو، بیا راځو، چینج کوو، ښه ګرانو لیدونکو، د دې اونۍ ورزش مو همدومره و، تر بلې اونۍ پورې په لاس فارم. میرویس اشرف یم، د شمشاد نړیوال تلویزیون د 14مې کلیزې مبارکي د شمشاد تلویزیون مشرتابه کارکوونکو او مینهوالو ته وایم. د کرکټ په نشراتي ډګر کې د شمشاد تلویزیون کړنې خدمات ستایو او مننه کوي. تر هر څه وړاندې ټولو هیوادوالو د شمشاد تلویزیون بنسټ ایښودونکي ښاغلي اجیسی فضل کریم، د شمشاد تلویزیون درنو همکارانو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون د 14مې کلیزې مبارکي وړاندې کوم. ډیر زیات خوښ یم چې یو ځل بیا شمشاد
خبرونه په سکرین کې راځم او همدار از درته ویل شم شمشاد سپورت ته هغه څه کړی دي ورزش ته هغه څه کړی دي چې نه هیریدونکي دي او د تاریخ په لیک کې ثبت شوی دي. زه به تاسو ته وایم چې شمشاد په کومه موده کې وشو کولای چې ډېری ځوانان ورزش ته وهڅوي، سپورت ته وهڅوي او زمونږ په څیر ځوانان هم ټولنې ته وړاندې کړی دي. درنور دن کوز مونږ د دیونه د لوبي خبرونه په هم دي ځای پاتې راسي. تر بلې ونه یو نور تازه خبرونه تاسو په لوبي بخون کې خدای سپارم. الله مو ملشه. لا لیدلمو مننه.